زه چې کله لاړ شم او ما ته وایي چې کله راشي چې کله مې کېږي ما ته وایي ژولاله ستا د ورور څه چل وشو تاسو ملګرو د امن باره کې خو ټولو خبرې وکړلې موږ امن غواړو خو ما چې کومه خبره راولې ده نو معذرت غواړم هغه ټولو تقدمه او نن ټول سیاسي پارټۍ راغلي دي ټول موجود یاستئ خو زه دا یو خبره کومه او په رښتیا زه دا یو خبره کومه چې زموږ 6 کاله وشو 6 کاله وشو چې اسلام آباد پېښور ما یو ځل پرې نه ښوده د دې اپسیکیټ مخې ته راغلي وو ما دا ماشومان اوس دلته ناست وم په پېښور کې ما 15 ورځې دارنه ورکړه زه د مومند او د ساپي د دې میسنګ پرسن خلکو مشري کوم ما سره لیست موجود دی 160 کسانو لیست ما راوړی دی زه تاسو ته دا یو خبره کوم په غور یې واورئ چې څومره یې مینهګان یاستئ څومره مشران زموږ د قام یاستئ خو د اوسه پورې ما سره د حکومت خبره ونه کړه زموږ په دې ملک کې چې کوم مشران دي زموږ په دې غرنۍ هډکوارټر کې کمانډنټ صاحب او په برګیډ کې مبشر صاحب زه هغې راتلی یم هغې ماته دا خبره کړې چې خان صاحب میرے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے تم اسلام آباد چلے جاؤ ادھر احتجاج کرواؤ زه تاسو ته دا وایم چې کمانډنټ څه نشي کولی بریګیډیر څه نشي کولی قومه زموږ تپوس به څوک کوي زموږ تپوس به څوک کوي موږ به چېرته ځو دې ماشومانو ته وګورئ دا ما نن د سکول نه راورکړي قسم په خدای چې موږ زه داسې جینکۍ ناستې دي ما زه وتم یو ته نور زنانه خوا ناستې زه بیا ورته وګورم زه بیا په دې میډیا باندې راولم هغې ماته وایي چې زما 8 کاله وشو زما خاوند رک دی زما دې سخر ته ووایي چې ما ازاده کړي مسلمانانو تاسو نه تپوس کوم یو جینۍ 8 کاله کښېني د هغې خاوند 3 میاشتې په سوره کې د هغې بچي نشته هغه ازادي غواړي موږ ورته وایي چې کښېنه تا ته به خاوند میلاو شي صبر وکړه زه درته قسم خورم موږ 4 ورځې 5 ورځې چې بار تېرې کړو او زه چې کور ته راشم او که خپل د ورور د کور نه زه پټ ننوځم زما دغه ورور دی لوی سپېدار دی دې ظالمانو اوچت کړی دی همدې خلکو به انعامونه ورکول همدې خلکو سکون به یې کو دې ورک کړی دی زه ورته وایم زه چې کور ته لاړ شم زه د دغه وراندارانو نه پټ ځم قسم په خدای زما د دې ورور 2 ښځې دي زه چې کله لاړ شم او ما ته وایي چې کله راشي چې کله مې کېږي ما ته وایي ژولاله ستا د ورور څه چل وشو تاسو زما لاله نشته زه تاسو ټولې پوښتنو ته درخواست کوم زه ځان له د ساپي مشري نه کوم موږ په چاندو لګېږي موږ په چاندو باندې روان یو زموږ په 15 تاریخ باندې په اسلام آباد کې میټنګ دی موږ به هلته هم راغونډېږو زه په دې سټېج نه دا خبره کوم چې مومند او ساپو موږ سره ودرېږئ زموږ تپوس وکئ موږ په چاندو باندې روان یو زه د وزیرستان خلکو ته د باجوړ خلکو ته د خیبر او د وزیرستان خلکو ته او د مومند او د ساپو خلکو ته دا میسج کوم دا ورته غواړم چې په 15 تاریخ باندې زموږ په اسلام آباد کې میټنګ دی موږ به د هغې نه بعد هلته کښېنو تاسو ټولو مومندو ته دا خبره کوم چې تاسو به موږ سره په دې میسنګ پرسن خلکو کې شمولیت کوئ که نه لاسونه راته اوچت کړئ لاسونه راته اوچت کړئ دعا یې درته کوم موږ سره ودرېږئ والسلام